بسم الله الرحمن الرحیم د رنگونو انتخاب د نور سنشتا محبت پویخه خواب د نور سنشتا شک پوزی سو ناکات دی چی آیان شی ستا د ذهن احتساب دی نور سنشتا د دوی اوخ کی د فرات او نیل کی صدا یو کوپتی پکی غرکاب دی نور سنشتا خوگ نصیب یرانه د نن سبا هم اذیت او د عذاب دی نور سنشتا گرانو میناوالو او نن راغلی هم پروګرام می راوړی دی خوږ نصیب خوږ صاحب سره چې د هیڅ تعریف محتاج نه دی او د پښتو خدماتو یقینا چې دا څه پټه خبره نه دی پښتو د پاره ډیر خدمات کړي دي راغلی هم خوږ نصیب خوږ صاحب سره پروګرام راوړی دی دې ته او خوږ نصیب خوږ صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. السلام علیکم میناوالو لیدونکو اوریدونکو ډیره ډیره مننه زه د تاسو د خصوصا د درویش صاحب کوم. درویش صاحب هم لکه څنګه ما متعلق خبره وکړه ډیر وختونه زه ګورم چې پښتو ادب دپاره د پښتون قوم دپاره د پښتو ژبې دپاره بې انتها خدمات دي او دا هم څه پټه خبره نه څه هنګونه دیز ته صرف د ادب خدمت دپاره تلن هم څه وړه خبره نه ده. زه د دې شي دې ته داد ورکوم او الله د ورته نورو صلاحیتونه ورته توان ورکړي. ډیره ډیره مننه خوږ نصیب خوږ صاحب د مینوالو سره که لنډه پیژنګولو وکړي نو ښه به وي. ډیره ښه خبره ده ډیره مننه نما خو مو هسې خوږ نصیب ده خوږ متخلص ته د تور وړۍ اوسېدونکی تور وړۍ مکله ده اورکزی قوم خو د تخیل داسې موت ګټ لیکل کوم موت ګټ تعلیم ده تقریبا په 1990 کې زه بار ملک ته لاړم نو هغه ځای کې هم په 90 نه مخکې په دې ځای کې مو تنظیمونو سره منډې تړې او ادبي لیکل ښه باد موسیقۍ سره هم تړو حکیم زلن صاحب قسم غټیم دا درې کسانو تقریبا مو په کلي کې نور فیل بدیا شعرونو زه دا لنډه پیژندګلی مونده زه خوږ نصیب مې مونما ده او خوږ متخلص ته مینهوالو سره څه شعرونه شریکه مینهوالو سره څه غزلې شعرونه خو مو په فیسبوک باندې ډیر شیر کوو او د تاسو مینه ده څه دومره لرې ځوینه رولی خامخو ته حق جوړېږي یو دا کوم غزل لوړی هر غزل دې سړی دی بچی په مې سول وي او زه رومانی لیکل کام کوم خو غالبا دا یو رومانی غزل ده. ارشاد داسې محبوب شه لکه زه دې چې یم داسې محبوب شه لکه زه دې چې یم عشق مې ډوب شه لکه زه دې چې یم ګران دې کړو ژوند رته په ما غالبه ګران دې کړو ژوند رته په ما غالبه ما ته مغلوب شه لکه زه دې چې یم او یو ځل ته هم چرته زما لمینې یو ځل ته هم چرته زما لمینې دومره مرغوب شه لکه زه دې چې یم یو ځل ته هم چرته زما لمینې دومره مرغوب شه لکه زه دې چې یم او روح کې مې ګټ شه روح کې مې ګټ شه خلوت پیدا وکړه روح کې مې ګټ شه خلوت پیدا وکړه داسې مشروب شه لکه زه دې چې یم زه خو منسوب یم درته ته هم ماته زه خو منسوب یم درته ته هم ماته زړه نه منسوب شه لکه زه دې چې یم او زما د تن سوري کې اے قراره زما د تن سوري کې اے قراره ته هم محجوب شه لکه زه دې چې یم شعر زما د تن سوري کې اے قراره داسې ته هم محجوب شه لکه زه دې چې یم وکړه احسان دغه په ما خوږ نصیب وکړه احسان دغه په ما خوږ نصیب زما مطلوب شه لکه زه دې چې یم وکړه احسان دغه په ما خوږ نصیب زما مطلوب شه لکه زه دې چې یم
ډیره ډیره مننه وزل با سره کا نور شریکین خبر بالکل خود په خود می په مزغو کې بدلون راغلو خود په خود می په مزغو کې بدلون راغلو خود په خود می په مزغو کې بدلون راغلو چې د خلکو پراویو کې بدلون راغلو ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه چې د خلکو پراویو کې بدلون راغلو خود په خود می په مزغو کې بدلون راغلو چې د خلکو پراویو کې بدلون راغلو په د اقدار او مروت د اقدار او مروت یو ښه نظام وو د اقدار او مروت یو ښه نظام وو فرسوده شو پرشتو کې بدلون راغلو او لسینې ورسره ګرم تاو رخیږي لسینې ورسره ګرم تاو رخیږي په اهونو اسویلو کې بدلون راغلو لسینې ورسره ګرم تاو رخیږي په اهونو اسویلو کې بدلون راغلو شعر د صدیق صاحب اوسنی شاعران اوسنی شاعری ټوله اشتها ده اوسنی شاعری ټوله اشتها ده په غزل او نغمو کې بدلون راغلو اوسنی شاعری ټوله اشتها ده په غزل او نغمو کې بدلون راغلو اوس می سم د زړه په سر نه ولې یاره اوس می سم د زړه په سر نه ولې یاره ستا د سترګو په لیندو کې بدلون راغلو او نظر وکړه انتها وشوه د مینې نظر وکړه انتها وشوه د مینې چې د زړه لارو کوڅو کې بدلون راغلو ډېر زبردست خوږ نصیبه چا پلل دي تر عمره خوږ نصیبه چا پلل دي تر عمره د دې دور یارانو کې بدلون راغلو ډېر زبردست بلا غزل شو یو غزل څه بل شریکي خبرې دا یو عام غنی غزل د څه مسترب دی جدائی کې به حساب یم مسترب دی جدائی کې به حساب یم د ژوند نورو کردارونو ته به آب یم ډېر د ژوند نورو کردارونو ته به آب یم مسترب دی جدائی کې به حساب یم د ژوند نورو کردارونو ته به آب یم استفسار رنه د غم او خوخی مکړه استفسار رنه د غم او خوخی مکړه غم زده يم نه د سوال نه د جواب ډېر زبردست شعر دخه خاموشی کې په چپو شمه شور جوړ کړم خاموشی کې په چپو شمه شور جوړ کړم مد او جزر مې فطرت ته یو دریاب یو ډېر زبردست خاموشی کې په چپو شمه شور جوړ کړم مد او جزر مې فطرت ته یو دریاب یم او ساکن نه یم په ځای لکه ډنډو غر مې پورې ما غار دې ته مو ډنډو غر یی ساکن نه یم په ځای لکه ډنډو غر محرک يم جامد نه يم سما بيم ډېر زبردست ډېر او چې د بل غوتو کې سور شم رباب نه يم چې د بل غوتو کې سور شم رباب نه يم ګنګ ترونه شرنګاو ما يو مزراب يم زبردست چې د بل غوتو کې سور شم رباب نه يم ګنګ ترونه شرنګاو ما يو مزراب يم خواهشات نور د دنیا دي سرګونه خواهشات نور د دنیا دي سرګونه مسلمان يم معتقد زده محراب يم خواهشات نور د دنیا دي سربونه مسلمان يم معتقد زده محراب يم او مستفيد بشي زمال هر کردار مستفيد بشي زمال هر کردار خوږ نصیب يم ما اول ولا کتاب يم ډېر زبردست خو نه فکر بیا مستفيد بشي زمال هر کردار خوږ نصیب يم ما اول ولا کتاب يم ډېر زبردست ډېر مننه خوږ نصیب خوږ سه ډېر مننه کو په دی وخت کې حلان کې نن سبا وخت د سیده سه هر سړی مصروفي او بیا چې مسافرین سړی راشي بیا خو هغه لیات سه کې او په دی وخت کې تاسو مو ته ټایم راکو ډېر مننه کو مینوالو روان پروګرام پر مونږ سره اوسه د الله په امان